دالته اوس دغه پوسنه سمون نه اوس دغه بره پروچی دال پوشین سمون بره پروچی دال چیرې دا سواج د به روچی دال بس خدای نه دا سپین سپین دا وکړه شین سمون دا دا بره بره په روچی دال ها کې نیو نه دا شای روچی دی وټ په ګالر سره دا وخت صدا بر په خپل د خپل اوچي دال اوس دغه اوچي دال ډیر سپیډ کې اوچي دال مینه کا بم اوچي دال دا وخت صدا د سو اجازه شین سمون دا وخت سوې دا ګونه اونړه شوې دا مال وخت صدا مړه مال پښناس مونږ ورته دا یالا پکا غوړوند ما مفکې دا د ما کاندار ولا بره بلا دمرا او ته ټول ته کری دا وکسې حال کې دا پښینس مون وچی دلا م په مخ کې وچی دلا مول کا بم وچی دال یارا دا لواړی خوري دا وکسا ایک سا بلکې سمځای کای دا شي دا تپای وکي بره پخپل د خپل وچی دال سیر میر دا بیل کس گلو نمنا کل پڑے کے بیل کا بم وچی دال